الله علیه وسلم یو باندې چې راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی یا رسول الله اے د الله پیغمبره نهکت الانفس زمونږ بدنونه کمزوري شوي دي بیمار شوي وجاع العیال ماشومانان ټول وږي ناست دي وهلکت الاموال او مالونه او څاروي ټول تباه شو فاستسق لنا ربک نو د خپل رب نه زمونږ دپاره باران وغواړه فإنا نستشفع بالله عليك وبك على الله نو منگ تا سفارشی کو اللہ تا زمنگ سفارشو کا اللہ تا او دا اللہ سفارش تا تکو اللہ تا سفارشی کو دا یو جملے سیدہ و دا بلا سدہ کم سیدہ چی تا سفارشی کو چاہتا اللہ تا دا سیدہ خو اللہ سفارشی کو تا دا سدہ والا چاہتا ذکر چی اللہ دا پیغمبر نسدے وچت لا شک خالق تا پیغمبر مخلوق تا فقال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله سبحان الله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الله سبحان الله فما زال يسبح لقياو تسبيح ويلا ويلا حتى عرف ذلك في وجوه أصحابه اصحاب کرام مخونو رنگون بدل شو اگوی تا پتو لگی دی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر خواخا نشو بیوی ویحک التباشی اتدری ما اللہ تا تدبت اشتی اللہ سوک دے اللہ اکبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بداسی تربیت کو اتدری ما اللہ تا تدبت اشتی چی اللہ سوک دے ان شأن اللہ اعظم من ذلك تا اللہ شان دیرو چتے دا اللہ شان دا دی خبرنا انہو لا يستشفع باللہ على احد من خلقه اللہ با مخلوق تا نسفارشی کے تب مخلوق تا اللہ با مخلوق تا سفارش کے او دا مخلوق دا غم مخلوق دے رواہ ابو داود دا حدیث امام ابو داود رحمه اللہ روڑے اگر کہ سندن دا دی حدیث پا سند کی سا کلام شتی خو معنی سید دا نور حدیثونو نے ثابت دا امام بخاری با تاریخ کبیر کی روڑے امام ابو داود روڑے او امام دارمی او پنورو کتابونو کی مشتی حاصل دے باب دا شو حاصل سے شو اللہ تب سفارش کے خو اللہ بچاتا نہیں سفارشی کے صحیح دا تخکول خبر چوز دی بانڈی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی چی تا سفارشو کا اللہ تا جی باران رو رہی صحیح دا کر لیکن جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمزور ہے دا اللہ پا مخینو دا کمزور مخلوق اللہ تیوی یا اللہ باران رو صحیح خو اللہ خو ضرور دینو اللہ با پیغمبر تسنگ سپارش کے ورسی دی بدیوانی